ځان سره جام نه اخلو ځان سره جام نه اخلو داسې خو ګام نه اخلو ستانه خو بزړه ګټو نه انتقام نه اخلو ستانه خو بزړه ګټو نه انتقام نه اخلو او خپلی خو بزی راځي مونږ ته سلام نه اخلو عشق لویا مرتبه ده سید کریم او امیز الله تا ڈالے دی عشق لویا مرتبه ده خو زما برخه سپیره ده عشق لویا مرتبه ده خو زما برخه سپیره ده نن م ما توسکه زما زړه خانه کعبه ده نن م ما توسکه زما زړه خانه کعبه ده او زپتا باندې مین یم زپتا باندې مین یم دا خلو یا مسله دا زپتا باندې مین یم دا خلو یا مسله دا دوال ځان سره سنبال کا عقیدہ کا نظریه دا دوال ځان سره سنبال کا عقیدہ کا نظریه دا او لک پسری ګرځو یار سالار سے لک پسری ګرځو یار خان خوشپک باندې ودا زما پیکه دے یار استا لکه بیمار تصویر دے سالار سے کڈالے زما پیکه دے یار استا لکه بیمار تصویر دے زمنگ د دواڑو د جون سمر خوار وزار تصویر دے او دغه کرسی والا تدوا کا سبز مک وینی دغه کرسی والا تدوا کا سبز مک وینی دا یو زما تصویر دے بل زما د پلار تصویر دے دغه کرسی والا د دوه کسه په ځمکه وینې دا یو زما تصویر دی بل زما د پلار تصویر دی او ترانه مه غواړه ستا خپله خوښه خپل مزاج دی ترانه مه غواړه ستا خپله خوښه خپل مزاج دی مسافرۍ لازم نو ماله خو پکار تصویر دی او په یو مې زړه راټول په بل مې عقیده مضبوطه په یو مې زړه راټول په بل مې عقیده مضبوطه په مټ تاویز ساتم په جیب کې مې د یار تصویر دی پیاو میں زڑا راٹول عظم گنیری تڑالے دی او درمان سے تا چھ پیاو میں زڑا راٹول پبل میں عقیدہ مضبوط آ پمٹ تا وس ساتم پجیب کے میں دیار تصویر دے او یا بخالو نہ جانان وی چھ ترتیب یہ نشتا یا بخالو نہ جانان وی چھ ترتیب یہ نشتا یا دا سید جوڑے دزانو دا قطار تصویر دے او خان عمرزے پی لکھلی نور نہ پی جنم خان عمرزے پی لکھلی نور نہ پی جنم ٹوٹے ٹوٹے میرا ڈھولکڑے پدے لار تصویر دے دیر مننا درو غوائے غازی نادان سے تڑالے دے چھے درو غوائے او قسم ور سر نخرے درو غوائے او قسم ور سر نخرے یار سنگ پا منترو کی غلط شوی او دا جانان دے را تووویل دزڑنا کناسی پا خبرو کی غلط شوی کوشش کوم چې رایات شي چې زدا پیالو په حساب نه پويګم زدا پیالو په حساب نه پويګم را کا بسرا کا شراب نه پويګم زدا پیالو په حساب نه پويګم را کا بسرا کا شراب نه پويګم او ما تا سان شان لارو خایا ما تا سان شان لارو خایا په صحیفو کتاب نه پويګم ما تا سان شان لارو خایا په صحیفو کتاب نه پويګم تک اظهار کوي په خله یو کا تک اظهار کوي په خله یو کا زپ ماند غلاب نه پويګم تک اظهار کوي په خله یو کا زپ ماند غلاب نه پويګم او ژوندا په خوب کې مې دیدلې هو ژوندا په خوب کې مې لیدلې هو دا سې دې په حساب نه پويګم ډیر مننه